السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو دا وخت موجود یو په بریکوٹ کې کم خپل تاسو په کتلو دا غي نن په ډېر تیزی سره راوته دي کې دي چې بره د دې خلکو وینا چې بره تندر د وګوره گزار شوی دی او بیا موږ تاسو دا مناظر خو تاسو ګورئ زموږ په سکرین باندې ډېر زیات وبده بریکوٹ چې کم مین پول کوم انټری پول چې راځي دا ولنې پول هغه کې دا خپل راوته تاسو ګورئ دا وخت ډېر زیات وبېږي تاسو کتلی شئ دا تاسو کتلی شئ بریکوٹ کې موجود دی دا وخت بریکوٹ خړ لاوته دی په ډېر سپیډ سره ډېره زیاته اوبه ده دا تاسو کتلی شئ په بازیره نیوز باندې تاسو ګورئ دا خړ وکاله پس دا خړ نه وای درې کسان دوه ماشینان دی ډرایور دی نه هغه راکوم کړی دی یا پولیس نه کسو کسي راوړي درې کسي راوړي نه مودي خو سره راځنه راوړي ماته لګونی دا وخت دا کم برساتي ناله د بریکوټ خړ چې راوته دی دا واته کاله بعد دومره اوبه په رفتار راوته په دې کې اطلاعات دا دي چې بني آدم پکې هم دي ورسره دا تاسو ګورئ دي دا غټ غټ بوټونه ورسره غټې غټې تیږې ورسره ګاډي دا چې دي ډبل 1 ډبل 2 ټیمونه هم دا وخت راغلل دلته کې د ایمرجنسي صورتحال دی د دې اوبو رفتار په اولني ځل باندې دا تاسو ګورئ چې کورونو ته هم دا اوبه چې دي په راوختې زموږ په دې سکرین باندې دا ټول مناظر موږ تاسو ته ښیو
هلته به اوس کفن سره دا په دغه طرف باندې په دې سیمو کې دې غور کو د وایرس کې والټوال نه دي چې سره جميله بیا دمه چې بیا لاړ شو هغه څه هلته پسې لاړ شو یو کس راوړی و یو کس راوړی یو کس پکې ویوړو یو کس پکې ویوړو ایمرجنسي د پاره تاسو ټریفیک او اپریشن پولیس ټول موجود بالکل ټول موجود دي مونږ موجود دي ډبل 1 ډبل 2 ته مونږ اطلاع ورکړه هغوی راغلل او زموږ په جګه باندې چې دغه ځای کې کم یو کس د کړی و هغه کس ریکور شو هغه ته ویوړه او ګاډی او نور لپاره نه صحیح اطلاعات دي د هغوی وایي چې یاره لکه ډاکټر څنګه په هغې کې ماشومان دي کسان پکې دي هغه ډاکټر یې راپه خپله ماشومان یې ټریفیک انچارج او ورسره د ټریفیک هلکار د ایمرجنسي صورتحال نافذ شوی دی د خړو بچې دي د هغې رفتار وخت په وخت سیوا کېږي کورونو ته چې دی دا اوبه هم خطرې دي کم کسان چې د په ډاټسن یو ډاټسن یادېږي چې په هغې کې راغلي یو کس ته ډبل 1 ډبل 2 په ورکه ورغلی دی بقایا په هغه دا وخت د کانډاک جهانګیر د اړخه او د کلاکړ د ایلم د طرف نه چې کومې اوبه راغلي دي هغه موږ تاسو ته په خپل سکرین باندې ښیو دا هغه تازه ترین صورتحال دی چې دا تاسو وخت د بریکوټ خلک هم راوتي دي زیاتۍ نه هم کار اخلي د خوړ په غاړه موجود دي کم کورونه چې د خوړ د دې په غاړه موجود دي نو هغوی لپاره هم د ایمرجنسي صورتحال دی دا تاسو ګورئ په دې سیند کې مختلف د کورونو پردې ورسره ورونه مختلف ځانګړي صورتحال نه موږ تاسو خبرو او تاسو ته دا هم وایو چې دا خوړ چې دی تقریبا 2 کاله بعد دومره اوبه راووتې او دا اوبه چې دي په لاولني ځل د کتو لپاره بېشماره په زرګاو خلک ډېره راغلي دي د ټریفک پولیس اپریشن پولیس او ډبل 1 ډبل 2 ټیمونه چې دي هغه موجود دي موږ مقامي خلکو ته خواست کوو چې زموږ د هغه څوک اوري چې د خوړ نه هغه چې دی لرې کړی شي هغه د خوړ د اوبو نه چې دی هغه ځان وساتي ولې چې دا وخت کې د اوبو رفتار ټایم په ټایم باندې سیوا کېږي دا تاسو زموږ په سکرین باندې د اوبو دا چپې ګورئ چې د دې رفتار سیوا شو دا چې دی د بریکوټ کې د ایمرجنسي صورتحال دی باران هم وریږي د اوبو رفتار ټایم په ټایم باندې سیوا کېږي مقامي چې دا کم خلک ولاړ دي د دوی لپاره هم لویه خطره ده چې دا وخت کم په دوی په سیړونو باندې ولاړ دي نو د دوی لپاره هم حفاظت پکار دی ورسره مقامي بریک چې کوم دی کم چې تاسو زموږ په سکرین نه دا هم پکار دی چې د دې لپاره هم حفاظتي تدابیر خپل کړی شي دا وخت دا ټول خبرو کم ځایونه زخمیان یا مړي چې دی خدای مکه هغه راوړی شول د هغې نه زه بریکوټ هسپتال ته او د دې ټول صورتحال نه تاسو خبرو د هغه وخته پورې زموږ په سکرین باندې اوسئ او کوم مقامي خلک چې دي هغوی ته خواست کوو چې هغه د خوړ غاړې نه پرهېز وکړي د خوړ په غاړه هغه خالي کړی شي
دا وختي نور د اپریشن ټیمونه چې دي هغه هم دا وختي د بریکوټ ته رالل 1122 ټیمونه چې دي هغه دا وختي په بریکوټ کې موجود دي. نور اپریشن دپاره چې دی کوم خلک چې ولاړ دي د دوی دپاره هم یوه لویه خطره ده. په پول باندې هم دا وخت ډېره خلک ولاړ دي. انتظامیې له پکار دي چې نور هم په دې حواله باندې فوکس وکړي. دا تاسو ګورئ چې نوره نفري چې دا هغه هم طلب کړی شو. دا تاسو په خپل سکرین باندې ښیو. ډېره لویه نفري چې دا هغه دا وخت راله. تعداد باندې ولاړ دي. پکار ده چې دا حفاظتي تدابیر پلي کړي او د دې وخت کومه خطره ده د هغې نه ځان او دا وجه کوکلین او سورا دا وخت چې د بادیرا نیوز مینوالو کم خلک چې د خوړ په غاړه دي یا په دې پول کې ولاړ دي هغوی له پکار ده چې خپل حفاظت په خپله وکړي، سایډ ته شي. ولې چې د تماشې لپاره په زرګاو خلک دا وخت ولاړ دي. زه عزیز صاحب چې تاسو ته لږ دا خلک وښایي چې کوم خلک دا وخت په دې پوسټو ولاړ دي، نو دوی لپاره هم یو رفتار چې دی هغه ټایم په ټایم باندې سیوا کېږي. زي ورا زي وين وش اللي خلقوا طاقة شمال هسه دا وخت چې کوم کسان چې برآمد شوي د ټرافیک کې اوږدار دا وخت چې اطلاعات تازه ترین ستاسو سره شیر کوو چې د 3 کسان یو پلار دی، 2 زامن دي، یو انوسی دی چې په هغې کې دا کم پلار چې دی عثمان نوم یادېږي چې هغه د 1122 په لاس باندې راغلی دی.
باران ډېر تیز دی. تاسو ته مونږ دا ټول صورتحال په سکرین باندې درکو، خو چونکې د باران شیبه چې دا هغه ډېره زیاته تیزه ده. دا تاسو ګورئ د ډبل 1 ډبل 2 ټیمونه او د هغوی چې کومه فیملي ده هغه هم راغلي. دا په یو ډاکسن کې ول چې دې ریلی چې دی د دې ریلی نظر شوي دي. دا تاسو ته مونږ په خپل سکرین د اوبو رفتار ښیو. د باران صورتحال هم دا وخت ډېر زیات تیز دی. باران اوبه چې دي هغه هم وخت په وخت باندې تیزېږي. خلک هم احتیاط نه کوي. خلک دا د پشتو په غاړو باندې ولاړ دي. تاسو زموږ په سکرین باندې ګورئ. دا ګورئ چې دا خلک چې کم موجود دي دوی دپاره هم لویه خطره دلته چې کم مقامي کورونه دپاره هم لویه خطره. دا وخت د ډبل 1 ډبل 2 او دا ټریفک پولیس چې دي دا وخت د اپریشن پولیس چې دي هغه دلته کې موجود دي. په ګڼ تعداد سره هغوی دا ټول صورتحال چې دی سنبالئ. کوشش دا کوي چې دا صورتحال مونږ په څه نه څه طریقه باندې قابو کړو. چونکې ډېر زیات باران دی. تاسو به د دې ټول صورتحال نه وخت په وخت خبر اطلاعات زموږ سره تازه ترین راغلل. زه د چېرته د سرکاري سړي سره پرې هم خبرې کوم چې اطلاعات دا وخت څه دي. نو تاسو پوه کوم چې څه اطلاعات چې دا وختي یو ملګري نه کوشش کوم چې تقریر راولم. باران ډېر زیات دی. ولې چې زموږ سره کوم ډیوایس چې کیمرې دي هغه به ناکاره شي، کار به پرېږدي. بیا به دا صورتحال چې دی دا بیا نه قابو کېږي. زه د یو سرکاري سړي سره خبرې کوم. کوشش کوو یو ملګري نه مې هیلپ واخیستو. تاسو به دا چترۍ په مدد سره ځمه. ولې چې باران شیبه دا وخت ډېره تیزه ده. د سرکاري یو کس سره خبرې کومه. څه صورتحال دی دا وخت. د دې صورتحال نه تاسو خبروم. د سرکاري یو کس سره خبرې کومه. د انفارمیشن ډیټا کلکټ کومه. شکیل خان سم فیسبوک سره تاسو خبرې وکړئ. دوی ټول څو کسان دي؟ دوی وایي چې 4 کسان دي. یو پلار دی عثمان نوم یې دی. دا بوې دي دلته کې هم شلتالانو ډکولو لتلي دي او 3 زامن دي. یې پلار کې وایي چې څه دغه دی لکه په دې ټیم باندې خو لا وفات شوی نه دی، خو دغه دی هسپتال ته یې وړی دی. 3 کسان پکې ورک دي او پلار کې کوم دیانو دغه شو عثمان نوم یې دی. دا بوې دي او د ناګوی په دې پول باندې په دغه په دې پول باندې چې کوم د په دغه شلتالان شکیل خان کم خلک چې دا وخت د تماشې له راغلي نو هغوی ته هم یوه لویه خطره ده. تاسو د هغوی دپاره څه جامعې پلان چې دی کوئ چې دغه خلک هم لرې شي. ولې چې د پول دا دراټ چې دی دا هم سیوا شو دا وخت. بالکل دې ته خو مونږ وایو چې یاره لکه زمونږ خو د روډ ډیوټي دا ډبل 1 ډبل 2 والا هم راوغوښته. مونږ وله چې کم دیانو سیند دپاره هم پروګرام کړی چې هغې ته مونږ کسان وو. د دې خلکو ته مونږ دغه کوو چې یاره تاسو چې لګدارې ته ودرېږئ چې د اپریشن په صحیح طریقه وشي او دا ماشومان چې کوم دی چې دا ریکور ټیک ده. شکیل خان به زمونږ سره یې مونږ هغه ځای ته ځو. کوشش کوو چې کم ځای دویم دغه دا ګورئ تاسو په دې پول کې هم د دراړ چې کوم دی دا تاسو تماشې له راغلي دي او په تماشې څنګه چې تاسو ته زمونږ سینیر رپورټر سهیل باچا صاحب ووایي چې لکه د پل هم خطر کېدی شي. نو د دې وجې نه چې کوم دی کم کسان چې دا غږ اوري هغې هم دې کوشش وکړي چې د پل خواوشاته خپل بچي خپل واړه نه رالېږي. الله دې نه کړي چې داسې څه حادثه مخې له راشي. دا تاسو ته ښیو په سکرین باندې خپل صورتحال. دا کم خلک چې د دې تماشې له راغلی دی نو دوی ته هم پکار دي چې انشاءالله مزید تفصیلات به تاسو سره سهیل باچا صاحب شیر کوي.
چې څو کسان وفات شوي دي، څو کسان لاړل ریسکیو والا ریسیو کړل، د هغې نه به د دې په باره باندې تاسو ته انفارمیشن درکوو انشاءالله. زموږ سره اوسئ. دا تاسو کتلی شئ پولیس نفرین باقاعده په فل له پاسه باندې ولاړه ده. دغه شان ټرافیک پولیس اهلکار هم ولاړ دي. دلته کې په خوا او شاوخوا کورونه نشته، تقریبا ښه پوره لاره دلته کې تاسو کتلی شئ په سکرین باندې، خو ویلی کېږي چې د دې نه مخکې بره څه حادثات راغلي دي، څه ګاډي وینام کېږي او څه د کسانو وینا کېږي، خو ریسکیو ټیم رارسېدلی او هغې د دې نه څه کسان چوت کړي دي، هسپتال ته منتقل کړي دي. مزید به انشاءالله تاسو له معلومات درکوو. زموږ سره په سکرین باندې اوسئ. بریکوٹ کې دا وخت موجود یو. چونکې دا جی ټي روډ ډېر زیات رش دی په دې باندې، ډېر زیات لوډ ګاډي هم په دې پل باندې ځي. تاسو کتلی شئ دا وخت پولیس او ټرافیک باقاعده خپله ډیوټۍ باندې تعینات دي، هغه لګیا دي، کوشش کوي چې څوک دې پل ته رانه شي. تاسو ته مخکې صورتحال ښیو، موږ سره په سکرین اوسئ. څومره چې انفارمیشن راځي ستاسو سره به انشاءالله شیر کوو. سر له معلومات سره شیر کړئ سر. اوس چې کوم میسنګ ول د ابوې کوم کسان چې ول هغه چونکې د شلتالانو کار له راغلي ول او د هغه یو ورسره څلور زامنو پلار یو، نو پلار او یو زوی چې دی د 1122 د ټیم په کوششونو باندې چې دی هغه ریکور شول، خو کوم دوه چې کسان چې میسنګ دي د هغوی تلاش هم سټارټ دی. په هغې کې د ټرافیک انچارج خبرې به تاسو واورئ. بیا به راته لږ سهولت چې ځکه چې دا دوه دغه شموزو والا یا د چېرته پکې داسې څو کساني او د جالۍ پروګرام پکې وشي، نو بیا به دا شی لږ ډېر زیات نه هغوی خو ډاکټر صاحب را په مخه کړی را روان دي، خو زه وایم که شموزو والا د جالۍ غم وکړي که نه د جالۍ او دوه کسان به کې ریکور شي که نه، خو ته د جالۍ غم دوه کسان زموږ سره میسنګ دي، هغه چې دی د هغې هم د 1122 یو لوی اپریشن سټارټ دی، ورسره د ټرافیک اهلکار او تاسو هم هغه ځای ته خلک چې ولاړ دي دوی لپاره څه هدایت دي چې دا بریکوټ چوکۍ انچارج په نوټس کې دا خبره راله او دا خلک چې دوی دا اوس سیټ ته کېږي د دې خلاف چې دی هم یو کار سټارټ شو. دلته ریسکیو ډبل 122 باقاعده لګیا دي، تاسو کتلی شئ. زه کوشش کوم چې دلته تاسو ته شو کوم ریسکیو ډبل 122 والا باقاعده لګیا دي، هغې تاسو کتلی شئ. ریسکیو ډبل 122 باقاعده ډېر په دغه کې دي، تاسو کتلی شئ.
د دې سره خبرې اترې کوو. بالکل راغلی دی، موږ سره امداد کړی دی، موږ سره لاس په لاس ولاړ دي. دوی څه کول په دې خوړ کې؟ دوی څه کول موجود دلته خپل باغ ته راغلي یو، تماشې ته راغلي یو، او هغې چې کوم دی نه دی خوړ راغلی په دې کې دې ګاډۍ راسغلولی دی او خوړ لاندې کړي دي دي. ها د دې نومونه څه ول؟ نومونه د دې یو عثمان نوم او دوه د هغې بچي وو. یو عثمان عثمان چې کوم دی ریکور شوی دی، ازبین نوم خو ماله نه راځي، وړوکی دی. ایوب نوم دی، ایوب بالکل جی. تاسو سره چې کوم هیلپ روان دی دا وخت 1122 او د شموزو چې دی ریسکیو ټیمونه چې دی په سیند کې موجود دي. بالکل دا د هغوی ملګری یا رشته دار. تاسو رشته دار یې؟ موږ خپل رشته دار باندې خلک کوشش کوي چې یاره دغه بل کس چې دی دا هم په سنه طریقه باندې ریکور کړی شي. ورسره د ټي ام ای ابدال خان دا راته ووایه چې ستاسو د طرفه څه حفاظتي تدابیر شوي دي؟ بالکل زموږ له طرفه خو اعلان نه مو شوی، برای څوک نه راځي د خوړ غاړې. کم خلک چې د خوړ په غاړه دي نو دا موجود دي؟ دا دوی ته دوی ته موږ دا خو څه چې لږ سیټ شي راټول دي، څوک د خوړ په غاړه خالص نه هغه ټول ادارې دا وخت یک یو دي د سب ډیویژن بریکوټ. دا تاسو په سکرین باندې ګورئ. خو کم خلک چې موجود دي دا تاسو ګورئ چې دا په سیند په غاړه د دې خوړ په غاړه د دې خطرې سره چې دی د دې تماشې نه راغلي. حالات د هر سړی وساتي، ولې دا یو ډېر لوی غم دی. خو کوم خلک چې تماشې له راغلي دي دا خلک چې دي دا هم دوی ته یوه لویه خطره ده. او پولیس چې دي د دوی دپاره هم نفري طلب کړي ده چې یاره دا خلک چې دی په څه نه څه طریقه باندې سایډ ته کړي، ولې چې یوه لویه خطره ده. موږ ځو د ټرافیک انچارج چونکې په وایرلس باندې اطلاعات راځي، نو په د وایرلس په مدد باندې څنګه چې تاسو اپډیټ واورېدل سهیل باچا صاحب تاسو ته ووایي دغه شان مزید تاسو مخکې رپورټ ښیو. موږ د کس ځای معلوم دی، کوم کسان چې ریکور شو تاسو سره ټیم لیکو دوی وایي چې دلته د کس ځای معلوم دی، نو دوی سره چونکې ټیم لیکو. ها ابدال خان د دې دلته د کس ځای معلوم دی، د دوی کس میسنګ دی، د دوی سره خلک ولېږئ. دی وخېجوئ دا وخت سورس ته ذرایع دي، په هغې باندې ځان خبرو. د صورتحال دی دا وخت زه د بریکوټ چوکۍ انچارج یم، تاسو ته ښیم د باران په صورتحال کې. فهیم خان کم چې تاسو ته مونږ وویل چې کم پبلک ولاړ دی د هغې دپاره یو څه جامې بس هغه خو مونږ لر کړو، ښه دی خلکو خبره واورېده په خپله باندې لر شو. او دوه کسان زنګ سره فی الحال ریکور دي او نور دوه میسنګ دي. زه د ټرافیک د کنټرول نه ځان خبرو، ولې چې زموږ سره دا وخت بل ذرایع نشته. د دغې خلکو د خبر اخیستو ورسره د میونسپل کمیټۍ د پریشانۍ کې هغه سره یو ګاډی چې دی شکر خان د شموزو نه څه اطلاعات راغل؟ شموزو ته په وایرلس په ذریعه باندې کار وکړو چې یاره هغوی ته ووایه که تاسو د جالو والا پیدا کړو دغه سکین پکې وګورئ. موږ وایه که دا دوه ماشومان شکیل خان دا وخت ټریفیک هم کولول دي، د دې اپریشن سره هم مخامخ عوام هم لرې کول دي او دغه میسنګ کسان پیدا کول دي. څه ګڼئ څه تیاری وکړئ، خپل کسان یې په کومو ځایونو کې خواره کړي دي؟ بالکل دا ټول بازار سره د پوله چې دا څومره دغه دی موږ دا خلک هم چې لرې کوو د تاڼې پولیس او د ټریفک پولیس دا ټول لګیا دي. 1122 والا په کیمرا رسېدلي دي او انشاءالله امید لرم چې داسې به بالکل ریکور کېږي، دا ماشومان به ریکور کېږي. او مزید څه د خطره خو نشته؟ اوبو رفتار کمیږي؟ نه د اوبو رفتار خو کمیږي، اوبو رفتار کمیږي، د خوشخبرۍ خبره ده. د اوبو رفتار دا وخت کمیږي. تاسو دا وخت اطلاع چې کمې راغلی مخکره تاسو ته
بیا دوه خړونه یوځای شي او د دې سره ورسره بیا دا دوه خړونه چې یوځای شي نو دا بیا د سواد په ورځي دا متاثر او دا ګوره چې د پولیسو احکار د هغه دې نه چغې وایي چې یاره تاسو عام پبلک چې کوم دی هغه سایډ ته شئ خو چونکې د دوی خبره څوک داسې په غوږونو باندې نه اوري ولې چې د دې تماشې ته دنیا خلک راوتي دي نو دا یوه لویه خطره ده تاسو ته د دې اوبو رفتار چې دی د نږدې نه لږ کوشش کوو چې وښیو چې د اوبو رفتار دا وخت کې واقعي کمې راغله که نه د اوبو رفتار هغه شانتي برقرار دی په دې سایډ چې کوم کورونه موجود دي نو د هغوی لپاره هم دا عرض دی چې هغوی هم خپل حفاظت چې دی هغه یقیني کړي هغه دا وخت موجود دي کمې پکې نه دی راغلی ولې چې د اوبو رفتار ما ته ښکاري هغه شان چې بلکل په هغه رفتار څوک هم حفاظتي تدابیر نه خپلوي څلور کسان د دې نه متاثر شوي کوم اطلاعات چې ورسره دي ورسره دوه کسان چې نیسي چې د هغوی لپاره یو لوی اپریشن دا وخت په تحصیلي بریکوټ کې د 1112 د میونسپل کمیټۍ او ورسره د ټریفک پولیس او اپریشن پولیسو له طرفه سټارټ دی دا موږ تاسو ته تازه ترین صورتحال درکړو ما سهیل باچا له زما ټیم نه راکړئ اجازت د الله په امان